وكان أبوهما صالحا. او پلار د دې یتیمانو یو نیک سړی ورې چې نیک وي الله به د بچو خیر ساتي، چې دیندار وي الله به ستا بچي نه ضایع کوي، چې دیندار وي الله به ستا مال نه ضایع کوي. یو سړی ډېر وي چې زه د بچو دپاره مزدوري کوم، بنگله مې جوړه کړه وغه، یو مې امریکې ته ولېږو، بل مې انګلینډ ته ولېږو، او بل مې ګاډی واغستو، او بل مې جاز واغستو، او بل مې هلیکاپټر واغستو. هیڅ فائدې نه ورکوي. ته صرف خپل رابطه د الله سره مضبوطه کړه، ګوره الله بل الله بدله دا بچي به ساتي، بچي به دیندار وي، ادبناک به وي، او الله به ستا دا مال هم ساتي. ډېر سوچونه مه کوئ، صرف یو سوچ کوئ چې الله سره به رابطه څنګه مضبوطوم، الله بدله دا ټولې مسئلې حل کړي.